أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وانما توفون اجوركم يوم القيامه فمن زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز وما الحياه الدنيا الا متاع الغرور لتبلون في اموالكم وانفسكم ولتسمعن من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين اشركوا اذى كثيرا وَإِنْ تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ صدق الله العظيم محيات المباركة لأهوده اشرارتون اوغستا خیان ذکر شوی چې د الله په شان کې کم ګستاخی کوله قومداران ګره جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت او د رسالت نه انکار او د هغه د پارا کمباني چې وین اوغه په مخایاتونو مبارکو کې ذکر شوی دی الله رب عین ذات وس حضور پرسل اللہ علیہ وسلم تے تسلی و حمزکر کا چہ پیغمبر خیر دے فین کا زبور کا فقط قصہ برسول من قبلک جاءو بالبينات والزبور والكتاب المنیر دایواز تا تکذیب نہ کئ بلک اس تا مخک دیر امبیاء کرام دی تراغدو او ہا معجزے ورته پیش کرے وچ کمی دی غختي او کتابونا صحیفہ دا هم ورته پېښ کړې وي خو بیا هم دی ترې انکار وکم د صاحب کتاب یو وخرار روان دی کل نفس ذائقه الموت الله فرمایي هر یو قصدا څه دی چې په د باندې ممر خامخاري دي د دې دا دوکه دا کې د دې دا شرارتونه دا دې ترجمه د پوري ری باس د دې بجون ختم شي مرګ را شي او د دا, دا مرګ نه هیڅ سوګ نه شي بچکې دی بیا د دې مرګ نه ورسته دوباره ژوندون دی د الله په دربار کې پیښی دی او چې د الله په دربار کې سو پیښی حساب کتاب به کیږي د ذره ذره او همدغه رنگي هر څه ته به داغي د دا عمل مطابق بدلې ورکول کیږي نو الله فرمای کُل نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ هر یو نفس ذائقه الموت سکون کې د مرګ دی په داو دنیا کې چې څوک راغلي دی واپس به خامخازي هر زنده‌ سر هر دساوالس داب خامخا یو زلمري په دی باندې به فنا راځي هې څوک دا دنیا کې پات کې دی نشي په هیڅ طریقه باندې نشي پات کې دی الله پاک مخم فرمایله قران پاکي په بضې کې مرشد فرمایي یذرکومن موت ولو کنتم فی بروج مשיده خامخا به د امرک تاسو راګیری اگر ګتاسو پډې ورو مزبوط وغلاګانو کې پډې ورو مزبوط مفوضو زيونو کې بیا بم تاسو په دمرګ راځي هیڅوک دمرګ نه بچ کې دي نه شي خلاصې دي نه شي مرخا مخا دي او د هر چا د پادنه په دنیا کې کيو ډېلوه بدمعاش دي په بدمعاش نه شي خلاصې دي کډېر زور اورد په زور نه شي خلاصې دي کلوه بادشاہ دي په بادشاہ نه شي خلاصې دي کلوه متقی انسان دې په تقوا نش خلاصي دي کایو لوی پیغمبر دې په پیغمبره نش خلاصي دي په هیڅ طریقه باندې څوک دې مرګ نه ځان بچ کولې نش خلاصي دي نشي د الله پاک अटल فیصله ده کل نفس زایخه الموت هر یو نفس به د مرګ دا زایقه یو ځل سکی خامخابې دنیا نه زمبري وفات کیږي به په هیڅ طریقه څوک نه شي بچ کېدې ردی پوری چې ملایکم نشیبځ کې دي د یوګ دوګ دو عمرونه دي دا الله رب ان عزت په اطاعت کې داسې مشغوله دي چې او زری برابر د الله نافرمانی نکي مسلسل د الله په عبادت کې مشغوله دي لا یاسون الله ما امره او يفعلون ما امرون سچورته الله ویاږي تابیدار مخلوق دي نورانی مخلوق د ګنا نه پاک مخلوق پديبم ده مرګ نه پچکه ده نه شې ديبم فنا کې ديبم فنا رازي ټول ملائک به ختمي تديب pore ملک ملک پر موت حضرت ازرائیل علیه السلام چې د تمامو خلق روحا خلی او وفات کړي ديبم وفات شي ديبم ختم شي د دپارم بقای نشته دابم چې کم ده فنا کې ختميږي الله رب عزت فرمای کُلُّ مَنْ عَلَيْهَا فَانَ وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ صرف یو د الله ذات دے چاو په دنیا کې باقی پاتوی نور به هیڅ څوک هم ني کُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ هر یو نفس به د دا مرګ داخن یو ځل سکی او د مرګ خون څنګه مر دی د مرګ خون څنګه دی د دې طریقې سې مرګ دې طریقې سې عبد الله ابنی عمر ابنی عاص رضی الله تعالی عنہ د اند خپل پلان د پوسو کو عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنہ چې دمرګ سنگي هغه بدابین یفسوس د په خلقو باندې چې دمرګ د مزه سکی دمرګ د حالات پراشی او چاته بیانور نه شي بیانې نه چکه کله داغه دا وفات وقفو دې خپل بچی ته نه بوختنه وکړه هغه ورته وی ویاته تا سپاتانه تاته سپاتانه د امرک د سیاجی بصیز د پما باندې ته حل شروع ما دا دا دی ماده داسه مخصوصیږي لکه د ستنې پدینری سوری کې دارو خوځي او دم ربوج دې بلکې اولوی غره هغه چې رولیو زما په دې گردن باندې خېوی مرا بوځ دیدم نو دا واخ دا په هر چا باندې با را روان دي د دې وجې نه د دې خبرې یادول پکار دي حدیث پاکه راضی کنه چې سحابه یې کرام نازستو هغه خوشتبي کوله نبی عليه صلوات و سلام وو کته داول خان دي او ته یا سوله پسسه په خپل مسکیناسو لیک غپ شپ هم لګول یو خوشتبهونکو نه نبی علی صلوات و سلام او تو فرمایل ک چې د تاسو مرګ یاد اوري غا نه د حالت به نه پیخیږي مرګ را روان ده مرګ تاسو بیا به فکر نه د مرګ غم د سر نشته د مرګ تیاری د سر نشته صحابه دا سينو غولیا ها لکه تاسو مرګ بی فکری چې نن زموږ د مسلمان د قسمه قسمه یاشانی قسمه قسم مستیانی مرته نه هیر مرته نه هیر الله فرمایي كل نفس ذائقه الموت هر یو نفس کو کې د مرګ دی او انما توفو نو جورکم يوم القيامه وانما او بيشکه خبر دادا توفو نا چې پور پوربا درکېشي او جورکم اجر نستاس يوم القيامه تي پرز د قیامت کې د دې مرګ نه رستو پدې باندې خو بس نه دی چې بس سړې مل شو بس ختم شو پدې ختميږي نه د دې مرګ وروسته یو بل جن شروع کیږي چاګه تا جن د برزخ وي برزخ پدې باندې اورزخه تفصيلي بیان شو د دې مرګ وروسته بیا الله پاک د غنده ته د برزخ ژوندۍ ور کوي د قبر ژوندۍ ور کوي پدې قبر کې د انسان ژوندۍ وي دې قبر کې د انسان ژوندۍ وي په وروټي او بیا په دې خبر کې د تا اجر سزا او جزامه لاویږي د خبر کې بیا دې خبر نه د وته په وخت کې چې کله وځي د الله په دربار کې پېش نو آلتب ورته حساب کتاب کوي نو پوره پوره بدله ورته آلته ور کوي او ور کولې کېږي د دې د هر عمل کا خامله کړي او کا بد عمل کړي الله فرمای او انما توفونا وبشکا خبر دادا توفونا چې پوره پوره بدرکېشي تاسو ته جوړ کوم اجر نستا سو فمن یعمل مثقال ذره خیر یرا و من یعمل مثقال ذره شر یرا الله فرمای داس حساب کتاب کی داس حساب کتاب کچرته انسان د یو زری برابر د خیر عمل کړې ویني دا غي بدلب مرتمله شي هغه بمالت ویني او کله یو زری برابر ګناه کړې وي خطا عملي کړې وي هغه مرته ملې وي او به ویني دا غي حنتیجه مرتخاله شي کله چې دا, دا بنده د قیامت پره ځ باندې د خپل عمل نامو ګوري ایران په پاتې شي ایران انسان په دنیا کې غنا کيو هرهي غنا کيو هرهي غنا کيو هرهي دا دشمارني معلوم چې ما په دنیا کې سوزل واده خلافې کړې ده سوزن مې کوم دېنو په درد او غصهونه کړې دي سوزن مې کوم دېنو مسلمان غیبت کړې دي سوزن مې بچا باندې ظلم کړې دي سوزن ماغلا کړې ده سوزن مې جواری کړې ده سوزن ما چې کوم دې او انسان ته لزاری کړې ده دا هرهي یاد نی چاتم شماره نی کړ خو الله په عزت کوي نه هیر ای کنه کرامن کاتبین نزد دیکی ته جسکه مخسر ای دیکی ځکه قیامت ورس <سساس> به داټو هر څه دلته دی نو وال دस्तान <fits> بنام ده اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم عليك حسيب ور دस्तान بنام ده ته اولول او بس تا دا پاره خپل ځان باندې داخپل ځان د حساب د پاره کافی خپل ځان حساب کتاب خپل وګوره نه کینده ډیر کړی دي کبد دې ډیر کړی دي د خیر کارونه ډیر کړی دي کبد کارونه ډیر کړی دي د بی خیرای وګور او دا انسان دا به الت پویږي دا خپل امنابه بلسته شي پویږي او په دا خپل امنامره اوایلي او به وګوري نو حیران بشي او سبووي واي با ما لهذل كتاب لا يغادر صغيرتا ولا كبيرتا الا احصاها تجيب خبره دا ما لهذل كتاب سري دي كتاب لرا سري دي عامنا ميلرا لا يغادر صغيرتا ولا كبيره چنه رپي يو ولغنا ونلوه غنا نيو وله خبره ونلوه خبره الاحصا ها مجراج مکړی دی راون کړی دی دا ټول هر څو نو چې کړه د امن نامه دې اوللي وګوري د انصاف کې تاسو به د انصاف رسوبوي الله به په چا باندې زرم نه کوي لکه مخه تین شو نه کوي ما قدمه دای دی کوم وان الله ليس بزلام للعبید په دې مخه سبا كثير دا سچ د سره کیږي دا تاسو د امن نتیجه دا 10 چتا ساته ملاویږي دا ستا سو د عمل بدل دي وان الله ليس بزلام للعبید او الله پاک په هیڅ بندباندی هیڅ کې سمزرم نه کوي الله ظالم نه په چا باندې سمزرم نه کوي دینصاف رزه دینصاف معاملہ به درځاسري کی او چې د قیامت پر وخت شاته کوم سزا ملاویږي دا به د همن نتیجه وی نداغه دنیا کې الله پاک ممتاز ته ژوند کړی دی وخت را کړی دی پکار داده چې موږ خپل امام نومه صفاقو زه صفاقو امام نومه صفاقي ګم ګورې ها په امام نومه کې کومې ډېر ګناهونه دي کړې دي ډېر ګناهونه او ته توبو واسه بسار سره ختم شي توبو واسه رښتونی توباسه د کب شپ توبه نه چې ته یو طرفه کې کومې ګناهونه ورسره توبه وکړي او کله کله یودا سي مسلمانو ويي جي بساده شاده غنا نه مخه توبه کوي سشي کوي غنا ته ارادو کې کنه توبه وکي دا هواره توبه نه دا خو توبه پر دې کوم دنه اوس ټوکن اول توبه کې بیا غنا کوي خو به یو پر دې غيبت شروع کوي نه سوي بس الله دې معافی هو دا خبره دا سي وا الله منه پننه سي هو دا چل دا سي وا غونام کوي د رغ قسم هم کوي هر سبه کوي او توبه تناوول کی معافي تناوول واره او بیا غوناو کی موداس کني د توبه پسې ورټو کني توبه خو هغه وی چې ته په غوناب نه خپېمان نشې توبه څه ته وی چې غوناب نه ته خپېمان نشې ندامت اختیار کی ندامت ته توبه وی پیمان دی ته توبه وی او چې ته په غوناب نه زړور ور توبه ده څه خبرې شو په دا دنیا کې الله رب عزت د انسان تلګه مخور کړي ده لکه جون دي ور کړي دي چې تدل ته توبه باسه خپل عمل صحیح کبس ټیک ده او په توبه سره دا سي الله رب عزت عجيبه و ندي فضل کوي به د انسان باندې خو چې توبه رښتونی توبه وي بلې انسان باندې هډه زیات غواهندي کنه دغه په ګناه باندې غورم لایکم په د باندې گواہی کوي د خپل عام نامم په د باندې گواہی کوي د غوختم په د باندې گواہی کوي د غزمکم په د باندې گواہی کوي چې دا کوم موجوده دي دا ټول هرڅو په د باندې گواہی کوي او چې کله دا انسان ته وباسي نو الله رب مو عزت د دا ګناه د ټول خلک نه هېره کیږي د ټول سیس نه هېره کیږي پس ختم شي اما نوین صفایش خداکار بخت چرته کې په دنیا کې که په دنیا کې دلګه د آخرت فکر وکم نو کار به وشي او که د آخرت فکر په دنیا کې کی نه کې کنه د مرن وروسته به هیڅ هم نه کیږي هیڅ هم نه کیږي د دنیا مزراتل اخره دغه دنیا د آخرت د پاره د کاروندې زیاده د تیارې زیاده په دې دنیا کې مهنت وکا آخرت کې به آخرت کې به फायदा واخلې په دنیا کې د مهنت اونکه آخرت کې به फायदा دېسته واخلې نو فرمای او انما توفاونا او به شک خبر ده د توفونا چې پوره پوره به ور غندر کړی شي تاسو ته او اجر او مجرن تاسو یومل قیامتې پر ورځې قیامت کې فمن زحزحه عن النار و ادخل الجنه فقد فاز فمن زوح زہان النار بس هرہ سوچ دے بچو انن ناری د اور نہ وود او داخل جنت او داخل کښه جنت فقط فاس بس یقینا چہ د کامیاب شو کامیاب انسان هغه دی چہ د جهنم نه بچی او جنت تلال شي په دنیا کې به کامیاب نشته دی یو انسان هه په دنیا کې زانه کامیابیاں نګوري ک سو کوی کډیر مال حال مشنه کامیاب به ام ډیر افراط میو کامیاب به وباچای میلی شي کامیاب بش فلانی او شي کامیاب بش ته کامیاب الله رضانه پوری په دي طریقه کامیابی په دي طریقه کامیابی الله پاک فرمای تاسود جنت حصول هرص پر زړه کې پیدا کی د جنت د پاره مهنت وکئ او د جهنم نزان بچ کی بس الله پاک امر کړي دې فرمای قوا انفسکم واهلیکم نار ځانم د جهنم نه بچي خپل اهلو عیالم د جهنم نه بچي د جهنم نه د بچو والا عمل شروع کئ د جهنم نه د ځان خلاصولو والا کم کوشش, کم دا دا کوشش دا دی او کم مهنت دی هغه شروع کئ او د جنت د داخلي دوه لپاره کوشش وکئ ځو په کومه طریقه جنت ته داخليږئ او الله رب عزت د غلار خوده دی دیګوړی د لارې ټول خود لري الله پاک فرمایي کنا وهدې نه نه جدین ما د انسان ته دوه لارې خود لري دوه لارې یو د جنت لارې یو د دوزخ لارې ده بس د جنت لارې یو د دوزخ لارې د جنت لار معلوماته د دوزخ لار معلوماته خو چې اوس د انسان په کملار باندې مزل کول غواړي تلل په ګموارې که وسره دا وی چې نه ماته جنت لار نه معلوماته دا د روغ کاو انسان دا چې ما د زوځخلار نه معلومه دام دروغه خوب وي هر انسان دا پته لګي الله پاک ورته دو لارې هودلې دي دو لارې چې دا د جنت دا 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 لار نه د زوځخلار لار او کله وسره بالکل ځان نه غرضه کړی چې بالکل نه پیغمبر سم نه وي پیغمبر د قران د مخه ته پروت دی کنه قران راواله لار برته وخی ظاہر کل کتاب لارې بفي ودل للمتقين دا بشک او بشوی بی کتاب دی قران پاک تکینه او بخیر درته ته جنت لار ومو توخې هدايت ورم نصیب شي تقوا بمند کی پیدا شي متقی به شي او هدايت تبو ورسیږي جنت تبو ورسیږي قران ځان پویګر کنه خریستیاوایا دا د جنت لار د دروغه دا د دوزخ لار حلال خور دا د جنت لار دا رام پر د دوزخ لار ده الله لا عبادت او بندګي کوه د حضور پاک رسول الله صلوات و سلام تابعداري کوه اطاعت کوه د سنت او پابندي کوه د جنت لار ده د الله ناف د الله د رسول نه فرماني کوه د الله عبادت کې سستي کوه مې کوه کفر کوه انکار کوه د دوزخ لار ده پتلې چرچا ده پتلې کې کوم د جنت لار وکم د دوزخ لار دا. فارما ای فمن زح ذهن النار بسره سوچې دې بچکلې شو ان النارې د ورنه و دخل الجنه تا او داخل کلې شو جنت ته فقد فاز بس یقینا چي دې کامیاب شو نو هر مسلمان د فقار دې چي دې د جنت په لار باندې ځان مضبوط کې او د جنت په لار باندې روان شي وم الحیات الدنیا الا متاع و غرور او نه دې د ژوند دنیا الا متاع و غرور مګر سامان دې د دوکي د دوکي کور دې د دوکي سامان دې د دنیا هر یو څه به تا دوک کوي د دې دنیا پر ژوند باندې دوک کوي ګما د دنیا د ژوند محبت ته د آخرت نه غافل کړي د دنیا د دې ژوند محبت ته د آخرت د نعمتونو نه غافل کړي نو تاسې نه پکا دی دنیا کې انسان په دوږه کې پروت دی آخرت ته نه هېدی الله فرمایي چې تاسو د دنیا سره زړه متړی بلکې د آخرت د پاره کوم دینو کوشش وکړئ کل نوفس زایقۃ الموت هر یو نفس کونکي د مرګ دی وانما وبې شک خبره ده دا توفو ناجي پوره پوره ودر کړې شي تاسو ته او جوړه پم جرنستا سو یومل قیامت په ورځ د قیامت کې فمن زحزح عن النار بس هر ا سوچې دې بچګړې شو د خورنه په وخت خلل جنت او داخل کړې شو جنت تا فقد فاز ويقينا چې دې کامیاب شو هم الحیات الدنیا او نه دې دا ژوند دنیا الا متاع الغرور مگر سامان د دو کېلم صلی الله تعالی ال اخر هرکې محمد و علی وصاب اجمعین ربنا اظلمنا انفسنا و الا تغفر لنا وترحمنا لنكونن أن من الخاسرين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين